Assalamu alaikum, bismillah rahman rahim, granu katun ko yozal bia sajo sen bangaj da sanju tv la tarafa ta sara mukhatib yum umid laram chi sta so barugo jod aw khushala we granu katun ko sanga chi ta so pata da chi Kohat university ke da dwo razu da para da peace festival panum bande yo kh festival nikat chwe de pa paruni report ke mung ta sta der staluna der da se culture chi da pukhtano kum culture wa me ta sta khailu kho der chi kum de da se staluna u der da se مختلف قسم چې سټوډنټانو د غسټلونه لګولي وغه فن حواله سره انټرټینمنت حواله سره هغه مونږ تاسو ته نو خیلی د غسټلونه به مونږ نن کوشش کوو چې تاسو ته ښکار کو مونږ سره اوسې څنګه تاسو ته پته دی چې زما شاته به تاسو ګوري چې مختلف سټوډنټس کوم دی هغه دلته کې راغلي دي فیملیز راغلي دي دلته کې مطلب دی هغه مختلف سټالونه لګولي دي او د کوهات یونیورسيټي کې دا هر کال دا فیسټیوال کیږي نو نن چې کوم دی دا اخیرینی ورځ دی رازی ګورو بچ دې فیسټیوال کې دا سیسس کېږي طلباء او طالبات چې کوم دې کوم کې سم سټالونه لګولې دي او دې دې پیس فیسټیوال نا ستاسو ته څه پیغام درکې مونږ سره اوسې چرته زیمه نو کتون کو تاسو ګورې چې دې وخت زمونږه د کوهات پولیس چې کوم سربراهان دي چې هغه کې ټریفیک والا پولیس ایس پی تاج محمد صاحب دلته ایونت ته راغلی دی دینه ته پوسونه کو چې دې ایونت ته راغلی سه احساسات لري اور د پیس حواله سره چې دا کوم فیسټیوال لګیدلې دی خلکو ته څه پیغام لري د ټول خبرې دې سره کو السلام علیکم وعلیکم السلام اعوذ بالله من الشیطان الرجیم بسم الله الرحمن الرحیم تاسو ډیر ډیر مننه چې مال مو د وینا مو کراکم لومبنه خو زه دا ویل غواړم چې زه څنګه د یونیورسيټي ته رالم او په دې فیسټیوال کې مې شرکت وکړم زه د انتظامی ډیر زیات شکریا دا کومه چې هغه مال دم مکراکا او زه یو ځل بیا خپل سټوډنټ لایف ته بوتلم نن حقیقت کې ځان بیا مغه رنګ سټوډنټ مخصوصو ما څنګه چې مونږ د کالج یا یونیورسيټي په زمانه کې وو دلته کې مې د دې الکانو چې کمندونو دا جذبو کته د دې دا کوششونه مې وکړه نو الحمدلله زمونږه پښتانه چې کم دي نو د امن خلق دي او امن غواړي او په امن فضا کې چې ګمندنو ټول خوشحال دي ټول چې ګمندنو د خپل خپل علاقو کلچر چې ګمندنو د خستان دا سره پیش کړی دی مونږ ټول چې کم کمې علاقې وي دا غیر کلچر هغه چیزونه چې ګمو هغه پیش کول هغه مونږ ټول وکتل او حقیقت کې مونږ ډېر زیات خوند راکو او زه د ټول سټوډنټانو د خیراج تحسین پیش کوم چې دوی د خپل سټوډنټ لایف کې چې ګمندنو د پړایې سره سره چې ګمندنو خپل کلچر هم ځانته یاد ساتلی دی میرا نام کرن ہے میں پاکستان اسٹڈیز ڈپارٹمنٹ سے ہوں اچھا یہ جو پیس کے حوالے سے جو فیسٹیول چل رہا ہے آج آخری دن ہے کیا فیلنگز ہے آپ کی کیا فیل کر رہی ہے اس فیسٹیول کے حوالے سے بس یہ ہماری یونیورسٹی کو تھینکس بولنا چاہتی ہوں کہ انہوں نے ہر کلچر کو موقع دیا ہے کہ آپ اپنی ریپرزینٹیشن کریں اور ہم پنجابی کلچر کو ریپرزینٹ کر رہے ہیں جن میں یہ جتنی چیزیں ہیں یہ ہمارے کلچر کو ریپرزینٹ کرتی ہیں اور یہ ابھی بھی ہمارے کلچر کا حصہ ہے ہر گھر میں پائی جاتی ہیں یہ چیزیں ظاہر سی بات ہے کہ یہاں پہ آپ ڈفرینٹ کلچر دیکھتے ہیں تو انسان ہے کہ کبھی موقع نہیں ملتا تو یہاں پہ یہ ہے کہ ہر کسی کو موقع ملتا ہے وہ کلچر دیکھتے ہیں اچھا یہ بتائیں کہ مطلب کیا پیغام دینا چاہتی ہیں جو ہمارے دیکھنے والے ان کو کیا پیغام دینا چاہتی ہیں یہی کہ اپنا کلچر کبھی نہ چھوڑیں چاہے جتنی بھی ماڈرنزم آ جائے بس اپنا کلچر اپنی کلچر میں سکون ہوتا ہے یہ ہمیں جوڑے رکھتا ہے چلیے ٹھیک ہے آپ کا بہت بہت شکریہ بالکل گرانو کتن کو چکوہاٹ کے دا سے دمینے پروگرام بھی دا سے فیسٹیول بھی اور زمونگا گولڈن مین سیب چی پکی نوی دا سکی دیم نشی کوہاٹ کی چی سمرہ پروگرامو نے کی گیا غیتا مطلب دے گولڈن مین چی کم دے دا زان رسائی زد دے ٹیلنڈ تا دا درسی پیش کما اور دیتا سلام کم چی دا دستا سو خندا دا پارا دا یو دغا جوڑ کی بیاستا سو پا خلی باندے مسکارا والی السلام علیکم وعلیکم السلام ورحمت اللہ سنگ ہے سر تا سو خیر شکر الحمدللہ تا سنن دا فیس فیسٹیول ترا غلے کنا جی جی سر سا پیغام اور کوی زمونگا کتن کو تا جی الحمدللہ دا فیس فیسٹیول سکم دا دا ہر کال کی گی کسٹ یونیورسٹی انتظامیہ طرف نا او زدا درخواست کم تو ہر کال ہر شک مشتبات کیونکہ ہر سڑے پریشان دا ہر سڑے ٹینشن کے دا یو ٹینشن ماحول جوڑ دا تا سو کرے ہر طرف ترنگنی دا سٹلن لگی دی فیملی نے رسی زرا نہ رسی مردا نہ رسی سٹوڈنٹ ہن رسی او خوشحالی موقع دا او کوہاٹ کوہاٹ دا الحمدللہ پورا دنیا کے کوہاٹ امرتن مشہور دی کوہاٹ موسم مشہور دا کوہاٹ خلق مشہور دی امن مشہور دا نو دس منٹ لو سر ابو موٹول یو کی کو او زبردست یو پروگرام دا زبردست فنکشن دا زخه پکڑے خوشحال ہم امید لرم تے انشاءاللہ سنجو ٹی وی ہر جے کو سی تاسو خوشحال سی آباد سی او دس پروگرام نو کے ضرور شرکت کوئی پن مشمان را ولئی فیملی را ولئی او انجمنٹ کوئی ہاں بالکل تاسو دا گولڈن مین خبر اور دی سر جی او تپوس بدر نہ کم
ستاسو ماشاءالله دومره ګټ اپ چې جوړوي خرچا کوي اکثر په سوشل میډیا باندې ګورو خلک خام وای بادم وای کنه څه پیغام ورکول غواړي هغه خلکو ته چې هغه بدرد وای او چې کوم تاسو اپریشیټ کوي هغه ته څه پیغام ورکول غواړي چلی دا خو تاسو پته درې څلور کاله شو انسان څه کله مجبور شي به هر یو ګټه په خپله پکار دا کړه نو الحمدلله صدا تر بنځه کاله شو ټول کسي کې ودرې کې فنکشن ته ځان رسو دما دې خبره مقصد دا کړه کته سکه ټیلنٹ دا یا تاسو کې سره جذبه دا غته خلکو ته پیش کړي نو انشاء نیگیٹو کمنٹونه یا نیگیٹو خلک ډیر کم دي 20% دي او 80% خلک ته کوم دي الحمدلله غا کوپریټم کوي پیسې مره کوي رشن مره کوي خوراک مره کوي کپڑے مره کوي او خو یې سره دا دغلې نه ډکې نه شوکې نه بدرد نه دا کار ډیر خدا او علماء کرام فرمایي دا الله کسب حبیب الله محنت سره رزق مونول دي الله مرګره دا زه امید لرم چې انشاء الله خلک کوم نیگیٹو کمنٹ کوي فقط حکمټونه کوي خصوص لري سماشره کې خګړه پیل ویږي او تاسو د خدای د ایمیل مستود مینه محبت ډیر شکریا ما ترنه امن پیغام دا کڅوک ما پکړم ودی کوم ته زیړ گئی ان شاء الله رحمان ما تر نمبر ریپلای کو ته ګلونه ملي ویږي دوا ملي ویږي ډیر مهرباني ثانک یو سو مچ ثانک یو دا و زندہ باد ثانک یو سو مچ تاسو د مینه ډیر مهرباني دا و ګولډن مین د خبره تاسو واوري دي د دې ستوري دا من خې مونږه ریپورتونه کړی دي خو د دې یو خبره ما ته خلګي وې چې زه خپل مهنت کوم نو دا زما یو ټیلنٹ دی او زه چا نه خیر نه غواړم زه چاته سوال نه کوم او خپل مهنت چې کوم الله پاک ما ته ست طریقې سره وی رزق راکړي تاسو ته هم په کار دی چې دا دې اپریشیټ کړئ ثانک یو سو مچ او دا د دې مینې سر جی مهرباني ډیره مهرباني تاسو د خلوص ګرځو نور دا سي چې کوم سټالونه لګیدلې دي هغه هم تاسو ته خیو مونږ سره اوسئ زمانم سید الله دی بیسیکلی تعلق مې د وزیرستان سره دی او سټل رزم کې یو دلته کوټی یونیورسيټي کې بیس شروع دی مونږ ولا چې دا کوم کلچر تاسو هغه کړه دی ګټ اپ مې چولې دی دې تاسو وای دا کوم کلچر دی دا ته مونږ په خپل کې لنګي وایو ها او دا ته خو اسکټ وایو او دا خو مونږ د پښتنې دا سنت تر د پیغمبر سنت تور دا کنه مونږ تور ورته وایو ها ها نو دا ته وای چې د فېستیوال تر غلې د چون کې د نومم پیس فېستیوال دی کنه څه د مینې پیغام لري زمونږ کتونکو ته زه دې ته دا پیغام ورکوم چې تاسو راشي مونږ سره کلچر انجای کی زده کړه وکي مینا خورا کی امن خور کی مونږ دې دا مطلب نه دی چې مونږ دغه نشر خو دا زمونږ صرف د کلچر حصہ ده دې مطلب دا نه دی چې مونږ به دغه د چاته نقصان ورساو یا چاته به زور ورکاو نه دا زمونږ کلچر دی ادي وجه ریپرزنٹ کوو او نور مونږ ته تاسو وایي تاسو ته مونږ دلته کې ویلکم وایو بیا راشي بیا راشي ډیر مننه ماشا بنگش دی ز نسخلو اوس دین کیم او کوهات سره می تعلق دی اچھا مطلب د بنگش ٹرائب نه تعلق لري جی جی بنگش ٹرائب نه تعلق اچھا دا رتوې چې دا فیس فیسټیوال تر اغله سه سات لري د خپل کلچر سه خینه کوي د خلکو ته اصل کې بس دا مو یونیورسيټي ولا دا یو پروگرام ارنج کی ایئر ٹو ایئر ساغه پروگرام کې مو د اورال کم پختون ٹرائبز وی بنگش افریدی اند وزیر بیا دې کې موږ کم دي د خپل کلچر ولا کم سمنونه دا ایکسپلور کوو او خلکو دا خو سره مو پښتنې او مو د خپل کلچر نه او وختلي خلک نه یو مو تعلیم سره تر د خپل کلچر د خپل قوم خدمت کول غواړو دا د مو جذبه ده او دا د مو خایس دي صحیح دا راته وي اکثر خلک چې دا بندوق د ستا په لاس کې ګوري اغه یره کوي پښتانو نه وي پښتانه د شتګردي دادي دادي صد مینه پیغام ورکول غواړي خلکو ته چونکی په پښتون د سکم دي کنه دا فایټر اف د ماونټینز دي دو په خپل ټایم کې ډېر جنگونه کړی دي او آیا دا مو اغه خلکو ته خیو سره مو کم مشره جنگونه کړی دي آی په دې سيزونو کړی دي مو رشیا په دې شنو بیا کړی دي مو امریکا په دې شنو بیا کړی دي رودا مو خلکو ته صرف خیو نه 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 دا مو یوز کولو ده پره بقاعده چې سره مو سوسایټي ولا ماحول هم خرابېږي خدا مو صرف د تاریخي اغه ده پره مو دا یاد ساتل دي زه دا په نمبر کوم چې مونږ چې کوم یو مونږ دنیا ته د خول غواړو چې زمونږ وزیرستان سپیشلی ټول پښتانه بلکې وزیرستان دا پیغام دنیا ته ورکوي چې مونږ د جنگونو نستړي خلک یو مونږ جنگونو نور نه خوښو مونږ امن د پاره راغلی یو دلته کې مونږ امن پرموټ کوو مونږ خپل علاقه کې امن غواړو
بس دا خو د امن ولا فیسټیوال دی داسې ته وایم الحمدلله ډېر ښه روان دی او مونږ هم پکې سال لګولې دي او ښه انسپیرینس پکې کیږي د سٹال نو د کې مطلب د کوم کوم قسم سٹال لګېدلې دي په دې کې مختلف سٹال لګېدلې مطلب مروت اورگزی افریدی خټک مختلف لکه څوره کلچر دی هغه ول سټالونه لګیدلی د سره سره خلکو بزنس ټالم لګول شي تاسو مونږ چاته کتل شي مونږ هم لګول دي بزنس ټال اور دې پر منه دی لکه چې بزنس بس ایز ایکسپیرینس اور نور بس ډیر څه زده شي صحیح دی ټال ول سره به زمونږ منظر بای ولارد دې سره به خبرې ترې کو ټولونه پہلا خو زمونږ سمره کتون کې دی سره لغ خپل تعارف وکړه زمانم د مناظر خټک او زده جرنالیزم اینڈ ماس کمیونیکیشن د فورث سیمسٹر سټوډنټ یم بس دا زمونږ سټال می لګولې دی مناظر سټال خو مونږ د لسی او د غنی جوس ول سټال لګولې دی زبردست تاسو موسم ته کتلې دی هغه حوالے سره تاسو سټال لګولې ګرمۍ کې چې خلک رستړي شنو چې راځي هغه لسی جوس کینو فریش پسی تازه وشي مناظر دار ته وای چې دلته مطلب د دنیا خلک راغلي دی یو ورور ولی یو د مینې پیغام ورکی یمینا محبت ته اور هر قسم کلچر چکم دی اغا ژوند لري سب پیغام ورکول غواړي دی ایونت نا دی فیسټیوال نا زمونږ کتون کوتا بالکل زخه دا پیغام ورکم چې ګوره دا چکم فیسټیوال جوړ شوی دی دا جوړ د دې لپاره چې مونږ خپل کې ګیدرینګ وشي یو بل کلچر په جنو لکه د کیسم کیسم کلچر ول سټایل لګیدلی دی دا لګیدلی دی لپاره چې مونږ کل کل مونږ خپل کلچر هم ځنه کې څه پته نه چې هغه پته رته پکې لګي نور کلچر نه خبر شو لکه خپل کې مونږ هغه وشي پکې صحیح دی تا خو دا کلچر ول سره خبرې وکي خو چې دا کوم بزنس ائیډیا دی ته ډیولپ شو دا زمونږ کتون کو سره شریک نه کړ مطلب دا دې چې سٹال کې داسې سٹالونه ولګي کینو دې کې تاسو بزنس هم کول بالکل دا سٹالونه پکې ولګي بزنس پکې هم کول شي ډېر پکې بزنس کې مونږ خپل انجویمنت لپاره کول او کړه دې بس لګ ایکسپیرینس مو کول لګ نو سټیک مارک سم ته ایکسپیرینس وکړل دا سٹال ول پاتې مونږ چې دا مو کې پکې چلو صحیح شو مهرباني یو جهان مننه الله دې آباد لرستا سو ډېر مهرباني اګرانو کتون کو تاسو خبرې واوري دې د منظر خبرې تاسو واوري دې زو داسې نور ډپارټمنټ ول سٹالونه لګي دلې دې هغه تاسو تخې مونږ سره اوسي بالکل ګرانو کتونکو تاسو چې د کوم فیسټیوال ګوره انجوای کوئ د دې سورا منیجمنت ته د دې کوم اورګنایزر دی هغه جنالب سم مونږ سره موجود دی دلته کې سر جی ټولو نه پہلا خو تاسو ډیره شکریا چې دا دومره ترتیب منیجمنت تاسو کړی دی س مطلب دې د پیس فیسټیوال چې کوم ارنج شوی دی د دې مقصد څه دی اخر بسم الله الرحمن الرحیم اول خو زه د خپل وایس چانسلر دی طرف او د یونیورسيټي چې څومره د مستحق هولډرز دی دغه طرف تاسو شکریا ادا کوم چې تاسو راغله موږ له مخې مرکه چونکی ایمو دا فیسټیوال دا دوه ورځې فیسټیوال و دې مونږه ما خو د امن په نامې شي موږ داسې و اکټیویټي جوړه کو چې پاغه کې سټوډنټان مور غوند کو چې څومره د مختلف کمیونټیز والا دي دو راغلو دو خپل ریپرزنټیشن وک څومره ټوټا موټا دوله بزنس مواقع مو ور کړل شي هغه دې چې خپل سټال ولګوي ا دې نه علاوه چونکی مو دا ریجن ډیر د ستونزو سره مخ شوه او وخت مخ کې نو د خلکو کې یو خفګان یو فرستریشن د ادارو خلاف ایون چې د یونیورسټو خلاف نو موږ دوله موقع ور کړل چې دوه خپل ځان پریزنټیشن وکي او دوه دا وګڼي چې آو دا مطلب یې مکشران دي موږ د دوه لپاره چې څومره مونږه کې دي شي هغه به موږ دوله مواقع ور کړو صحیح سر جی بالکل مطلب د خی وینټ روان دی ماشاءالله زکه بار بار وایم نو کم بشي دا ټول چې کریډټ ته د تاسو ته زی په اخره کې زمونږه کتون کو تاسو د مینې پیغام لري او کنه زه د څومره شي تاسو کتون کې دی غول زم دا پیغام ورکوم چې خپل اول د خپل تعلیم باندې فوکس وکي کمشران وي په خپل بچو یا په بچیانو د تعلیم وکي هغه نه بعد چې څومره دوه دی امن دی پر خپل کردار ادا کولې شي خپل خاندان نه شروع شي په ټوله خېتی کې چې چانه څومره په خپل وس کې دی کولې شي د امن دی پر خپل کردار ادا بالکل ګرانو کتون کو دا فیسټیوال و چې مونږ تاسو ته خیال دلته چې کوم د کوهات تنظیم یا و چې دلته کوم اورګنایزر وو اور څومره چې سټوډنټ وو هغه څه خیالات وو هغه څه تاثیرات وو هغه می تاسو ته خیالو اوس ما سره تاسو ګوري چې دی وخت زما سره حافظ روبیل وای چې مطلب د هر یو سړی پیژني د کوهات یونیورسيټي یو مطلب د خمن دی ورته مونږه وای سټوډنټانو د پاره هر ټیم لاګیا وي خپل کوششونه جاری ساتي سر جی تاسو نن د ایونت راغلی څه خیالات می دي دا لګ زموږه کتون کو سره شریک بہت شکریہ ساجد صاحب میں حافظ روبیل نظر بحثیت ایونٹ مینیجر کوہاٹ یونیورسٹی یہ بہت شکریہ ادا کرتا ہوں آپ کی ٹیم کا کہ جنہوں نے ہمیں دو دن کوریج بھی دی اس کے علاوہ آپ نے دیکھا کہ کوہاٹ یونیورسٹی آف سائنس اینڈ ٹیکنالوجی باقاعدہ طور پر پیس فیسٹیول کا انعقاد کیا گیا جس میں ہمارے ساتھ ضلع انتظامیہ پولیس ڈپارٹمنٹ اور کوہاٹ یونیورسٹی کی جتنی بھی انتظامیہ انہوں نے بڑا بھرپور تعاون کیا اسٹوڈنٹ سے اور ایک فیسٹیول کو بہت اچھے طریقے سے احسن طریقے سے آج تک
ابھی تک پروسیڈ ہو رہا ہے جی. اچھا یہ بتائیں کہ مطلب اتنا بڑا ایونٹ ہے, اتنے بڑے لوگوں کو کنٹرول کرنا, ان کو فیسیلیٹیٹ کرنا تھوڑا مشکل ہو جاتا ہے. ظاہر سی بات ہے کبھی کبھار انسان جو ہے کہیں نہ کوئی کمی بیشی رہ جاتی ہے, لیکن یہ بتائیں کہ یہ جو لوگ آئے ہوئے ہیں ان کو کیا پیغام دینا چاہتے ہیں, اگر مینجمنٹ کی طرف سے کوئی کوتاہی ہوئی ہو یا کوئی ان کو کمی بیشی محسوس ہوئی ہو تو ان کے حوالے سے کیا کہنا چاہتے ہیں؟ جی بالکل, چونکہ یہ تو بڑے فخر, اچھا کوشچن کیا ساجد صاحب آپ خود کو, آرٹ یونیورسٹی کے الومنائی ہے, ہمیں فخر ہے کہ آج آپ ایک اچھی اسٹیج پہ ہیں, آج اچھی پوزیشن پہ ہیں, آپ کو ماشاء اللہ آپ کا ایک نام ہے, تو اس کی وجہ یہی ہے کہ آپ نے بھی اسی قسم کے فیسٹیول کو آرٹ یونیورسٹی میں ساجد صاحب ارینج کیے, اور آپ نے جو پیغام دیا وہی پیغام ہمارا بھی ہے کہ امن, امن سے ہی ترقی ہے, امن سے ہی خوشحالی ہے. ٹھیک ہے جی, تھینک یو سو مچ. یہ دا خبر استاسو اور دی دا حافظ روبیل بھائی دے سرا سرا ز کیمرامین تا وایو ما چے بس زمونگا دا کوم پروگرام مو دے اختتام کو. امید ساتو چے دا پروگرام بتا سو غخ کڑی وی, چونگے ہر قسم کلچر ز پ یقینا در تخبل خبر کوم, ډیر زیات ایکسائٹڈ یم, خوشحال یم چے دل تک ما ہر رنگ کلچر چ کوم دے اغا وکتو. ز امید ساتم چے دا پروگرام بتا سو غخ کڑی وی, یو نوی پروگرام سرا پل قربا ساجد حسین بنگش ورسرا کیمرامین وقار بنگش تا ورکڑی اجازت, دلوی اللہ پامان.